شيخ مطلب الموبايل يا بسم الله الرحمن الرحيم. قال أبو حنيفة عن عبد الملك عن قزعة عن أبي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا صلاة بعد العدوة حتى غدوة حتى تطلع الشمس ولا بعد صلاة العصر حتى تغيب ولا يصام هذان اليومان الأضحى حدیث والفطر. سبعی منځنه بعد خو نفلونه نه کېږي که نه صحیح ده که نه څه پر سترګه راونه خیږي صحیح ده چې نظام نظا وغیره که نه کوم ټیم کې راخیږي چې کله پوره شي همداسې مازدیګر نه بعد نه کېږي صحیح ده خپله عصر اليوم خو نه مستثنا ده که نه کومې ورځې نه مازدیګر غږ شوی صحیح ده هغه وخت کولی شي او بل داسې د دوو اخترو روژې نه شي نیول ښه الاضحى والفطر ٹھیک شو ولا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد درو جمعتونو ته که ته سي که نه په نیت د زیارت باندې تللی شي خو نورو جمعتونو ته نه شي تللی دا رحال چی سورلی به نه شي تړلی که نه لکه څه کې واسیان وله وتړی چیرې په چکر ځو وزټ کوو وجه څه ده د ټولې دنیا مساجد څه دي د بیت الله او د مسجد اقصی وغیره نه مسجد نبوي نه علاوه که نه په فضیلت کې برابر دي صحیح ده او څه خاص وجه ولا نشته که نه صرف دغه درو مسجد تللی شي لکه الى المسجد الحرام والمسجد الاقصی و الى مسجد هذا مسجد نبوي صحیح ده په سورلی او روضة الرسول څه دلته تلل څه دي باعث ثواب دي ښه فضیلت خبره ده ځنه خال مسجد نبوي خبره کوي که نه چې مسجد نبوي ته لاړ شي هلته بیا ځي دا خبره صحیح نه ده ټیک شو والمسجد الأقصى وإلى مسجد هذا أو لا تسافر المرأة يومين إلا مع ذي محرم محرم یلش ښځه به سفر نه کوي 2 ورځې 2 ورځې ویلې نه 3 ورځې که نه مراد نه سفر ده سفر مو ته برابره فاصله وي که نه ذي محرم به سره خو هغه به بالغ وي پوه کس وي که نه بالغ ورسره به پیدا نه کوي که نه دا خو نشي ساتل ښځې حفاظت نشي کولی یوه سنبوسایر که الى اسکول وڑ که اخپله بیوڑه گلگپ دو ذرا کھا کی ادھر جاؤ صحیح ده خفوی مخته قال أبو حنيفة عن علقمة عن ابن بريدة أن رجلا من الأنصار مر برسول الله صلى الله عليه وسلم فرآه حزينا یو سړی و که نه پیغمبر سم تېر شو پیغمبر سم یې غمجن وکتو وکان الرجل إذا طعم تجتمع إليه فانطلق حزينا بما رأى وكان الرجل داسې سړی و چې باغونې که نه اذا اطعم تجتمع إليه تجمع إليه تجمع إليه فانطلق فقرا به ترجمه کېدو ښه کریم حزينا فانطلق حزينا بما رأى من حزن رسول الله صلى الله عليه پیغمبر سم غم یې وکړو غمګین شو په ترکه طعام و روټۍ نه وخوړله وما كان يجتمع إليه ودخل مسجده يصلي فبينما هو كذلك إذا نعس کله چې شو خوب ونیورغلو فاتحه آت في النوم خوب کې ولا څوک رالو بس د فرشته وغیره فقال هل علمت مما حزن رسول الله صلى الله عليه وسلم ستا ته پته شته پیغمبر سم ولې غمګین دي او څه وجه ده قال لا فهو لهذا التأذين فأتاه فمره أن يأمر بلال أن يؤذن چې دغه اذان دی وجه نو کیفیت وغیره د پاره غمګین شو که نه چې ولا وایه که نه چې بلال ته عمر کې فعلمه الأذان الله أكبر مرتين أشهد أن لا إله إلا الله مرتين أشهد أن محمد رسول الله مرتين حي على الصلاة مرتين حي على الفلاح مرتين الله أكبر ثم علمه الإقامة بإقامة ولا ورزدك مثل ذلك
همدې په شان دي ښه خو صرف 2 کلمې پکې زیاتې دي ټیک شوه قال في آخره قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله كأذان الناس وإقامتهم فأقبل الأنصاري ده فقال سوق ده لباب النبي أنصاري عبد الله بن زيد بن عبد ربه هو كان يا بل سوق سيده هذا شيء فقعد على باب النبي صلى الله عليه وسلم فمر أبو بكر فقال استأذن لي إجازة لوغرة وقدر مثل ذلك فأخبر به النبي صلى الله عليه وسلم ثم استأذن للأنصاري فدخل فأخبر بالذي رأى ده خوب السكتالي وكان ده ولا بيانك فقال النبي صلى الله عليه وسلم قد أخبرنا أبو بكر مثل ذلك فأمر بلال يؤذن بذلك بس وګوره ابوبکر تخیلي وخا خبره دا ته چې ته بده کې د سیردل د ابوبکر او کې تختلی دا خوب خډر صحابه او قتلوا كان عمر سيبم قتلوا سيدا وفي رواية أن رجلا من الأنصار مر برسول الله صلى الله عليه وسلم فراه حزينا وكان الرجل ذا طعام يعشي معها يغشي معه مړی به سره خوړله مسعودان ښه فانصرف لما رأى من حزن رسول الله صلى الله عليه وسلم فترك طعامه فدخل مسجده يصلي فبينما هو كذلك بس نفلونه يقولوا كان بيخول أخوك بوني وروا إذ نعس فأتاه آت في النوم إذ نغس ديانا ناعسا فقال له تدري ما أحزن رسول الله صلى الله عليه وسلم تشنا بينبر سنغم جنديا قال لا قال هو النداء وأذان خبر فأتيه بأن يأمر بلالا قال الرجل فعلمه الأذان الله أكبر مرتين وغير إلى آخره أشهد أن لا إله إلا الله مرتين أشهد أن محمد رسول الله مرتين حي على الصلاة مرتين حي على الفلاح مرتين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ثم علم الإقامة كذلك ثم قال في آخره قد قامت الصلاة مرتين كأذان الناس وإقامتهم فانتبه الأنصاري دا زانش برشتين وارد وكان رويخ شو فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلس بالباب فجاء أبو بكر فقال الأنصاري استأذن لي فدخل أبو بكر فأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثل ذلك ثم دخل الأنصاري فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بالذي رأى فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أخبرنا أبو بكر فقال مر بلالا بمثل ذلك